ندي جانا ندي اشنا بلما پتاری کو دپی هم برچ نزے ندی دل بار ندی سی باب لما پتاری کو دپی هم برچ نزے دجوان لار زمان دنن رزی دخپرول موضوع بیا هم د مؤمن اخلاق ندی دل بار ندی سی باب لما پتاری کو دپی هم برچ نزے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من اوریدونکو د ژوند لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د مؤمن اخلاق. درنو اوریدونکو، په تیرې خپرونه کې تاسو واورېدل چې صداقت او رښتینولي د مؤمن او د مسلمان لپاره د بنسټیزو اخلاقو څخه یو خلق او یو عادت دی. نو باید چې مسلمان او مؤمن ځان په صداقت او ځان په رښتینولي باندې سنبال کړي، د کذب او د دروغو نه ځان وژغوري. او په تیرې خپرونه کې د دروغو یو لامل او سبب تاسو ته بیان شو. دویم لامل دا ده یو سړی ژبه په دروغو باندې پرانیزي د ګټې لپاره، چې هغه ګټه بیا د منافقت او د نفاق لامل ګرځي. دا هغه لامل دی چې د الله رب العزت په وړاندې له لومړني لامل څخه خبیستر، شدیدتر او بدتر دی، ځکه چې د ګټې په مخه پرې مرتکب کیږو. د مقام، منصب، ریاست، مال او د ټولنیز مقام په خاطر دغه لامل ارو مرو په نفاق سره پای ته رسیږي، ځکه چې ته د ګټې د لاسته راوړلو لپاره په دروغو ویلو باندې بسنه نه کوې، بلکې د حرامو په مباح ګڼلو باندې لاس پورې کوې او د نورو ډیرو کارونو مرتکب ګرځې. او دا هغه څه دي درنو اوریدونکو چې موږ په سترګو لیدلي او په غوږونو هم اوریدلي دي. زنی علماء ما سره په دې مسأله باندې متفق او متحد ول چې د نوروز لمانځل حرام دی، دا د مجوسیانو او د زردشتیانو اختر دی. اما چې کله شیعګانو او ایرانیانو هغو ته پیسې ورکړي، نو د ګټې لپاره دا ظالمان راپورته شول، په دروغو خپله خوله پرانستله، د میډیا په مخه کې ودرېدل او دای ویلې چې نوروز یوه عنعنه ده، د دې لمانځل هیڅ پروا نه کړي. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. دا نه چې د خپلو شخصي ګټو لپاره ژبه په دروغو پرانیزو چې الله هم د منافقینو په صف کې بیا ودرئ. یو ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د ابو جهل او د ابو جهل د ملګري ته څنګ تیرېده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو جهل د اسلام لوري ته راوبله. د دې پر ځای چې ابو جهل د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وینا اومني، د هغه بلنه تلبای کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي، ای محمد، ته دروغجن یې، زستا په خبرو باندې باور نه کوم. محمد رسول الله خوابدی کیږي او د هغوی ته څنګه تیریږي زی؟ په دې وخت کې ابو جهل خپل ملګري ته چې وروستی اسلام راوړه وویل، زه پوهیږم چې محمد رښتیا وایي، پر هغه باندې زما د ایمان نه راوړلو دلیل دا دی چې زمونږ قبیله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبیله په خپل منځ کې سیالي لري. هغوی وایي موږ داسې یو، موږ وایو چې موږ داسې یو، هغوی وایي چې موږ دا لرو، موږ وایو چې موږ دا لرو، تر دې پورې چې هغوی وویلې زموږ له منځ څخه نبی رامنځته شه، نو موږ نبی د کم ځای کړو. نو د دې وجې نه زه هغه ته وایم چې ته دروغجن یې. ښه ځیر شئ درنو اورېدونکو، ابو جهل د سیالي لپاره
د دنیوي ګټو لپاره لاس په دروغو پورته کوي او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نسبت د دروغجن کوي. هغه ته وایي چې ته دروغجن یې، د هغه نبوات او د هغه پیغمبري نه مني. نو ابو جهل یوازې د خپلو شخصي ګټو په لټه کې و، او همدغو شخصي ګټو ابو جهل د جهنم تل ته ولیږه. الله رب العزت دې موږ وساتي چې د دنیوي ګټې لپاره ژبه په دروغو باندې پرانیزو، چې الله د منافقینو په صف کې بیا ودروي. الله دې په موږ رحم وکړي، الله دې زموږ ساتنه وکړي. د دروغو دریم لامل او دلیل هغه د نورو د زورونو لپاره دروغ ویل دي. دا څومره عجیبه ده چې د نورو د زورونې په مخه دروغ وایو. آخر ولې چا سره حسد لري، چا سره دښمني لري، چا سره کینه لري، ته د هغه د زورونې لپاره دروغ وایې، هغه په ټولنه کې بد بد معرفي کوي تر څو هغه وزوري. دا هغه څه دي درنو اورېدونکو چې ما ته هم را رسېدلي. ما سره به حسد لري، ما سره به کینه لري، ما ته به رسېدلی نه شي، خو ظالم به خوله په دروغو پرانیزي، قسمه قسمه خبرې به کوي، بیا به هغه په ټیپونو په میموریانو کې هم ثبتوي او د خلکو ترمنځ به یې ټیټوي. په دغو دروغو سره غواړي چې د هغه انسان آبرو له منځه یوسي. دا هغه لامل دی چې بشریت له منځه وړي، او د هغې په وسیله سره شیطان خپل ځانګړي مهارتونه څرګندوي. تاسو د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام واقعه ولولئ، او د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام د واقعین عبرت واخلی. د نورو د زورونې لپاره دروغ د دې سبب شه چې د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام ورونه په یو داسې کار باندې لاس پورې کړي چې د باور وړ نه و. هغوی د رخی او دښمنۍ په خاطر څه کار وکړ؟ حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام سره رخه وه، د پلار ټوله توجه حضرت یوسف ته و دوی ته نه وه. نو دوی څه کوي؟ الله په سورت یوسف کې نهم آیت کې فرمایي: اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یخلو لکم وجه ابیکم و تکونو من بعده قوما صالحین. زه یوسف ووژنئ، دې ورونو ویلي، یا هغه چیرته وغورځوئ چې ستاسې د پلار پاملرنه یوازې ستاسې لورې ته راواړي، او د دې کار له کولو نه وروسته بیرته نیکان شئ، توبه وباسه. د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام ورونه د دوه دروغو مرتکب وګرځېدل. لومړی په وینا کې او دوهم په چلند کې. د دوی د وینا دروغ خدا و چې الله فرمایي: وجاءوا اباهم عشاء یبکون، ماسختن د خپلو پلار ته راغلل او ژړلی. بل آیت که الله فرمای پول اسم که: قالوا یا ابانا انا ذهبنا نستبق و ترکنا یوسف عند متاعنا فاکله الذئب. وی ویل پلارا، منگ ده زغاستی پلوب بوختو، او حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام و دخپلو اسبابو ترچنگ پریخه و چه پده ترچکی لیور آغای او حغای و خور. او د دوی د کړو وړو دروغ دا و چې الله فرمایي: وجاءوا على قمیصه بدم کذب. هغوی د یوسف علیه الصلاة والسلام د دروغو په وینو لړلی کمیس له ځان سره راوړی و. سبحان الله، د کینې او د رخې او دښمنۍ پایله دا شوه چې د ورور د وژنې په اړوند فکر وکړي. خو الله رب العزت له هغوی سره څه وکړل؟ شل کاله یې کړاو اوګاله، تر دې پورې چې حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام را څرګند شو. ای وړ حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام یې په څا کې ورته و. د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام کمیس یې په وینو باندې ولړه. ماښام چې کله د خپل پلار ته راغلل، نو په ژړا او انګولا یې شروع کړه. دا یې ویلې چې موږ حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام د خپل اسباب تر څنګ پریښی و، لیوه راغی، حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام یې وخوړ. ګورئ، د نورو د زورونې لپاره لاس په دروغو پورې کوي. جزا یې څه شوه؟ چې الله رب العزت دوی شل کاله په کړاو کې ګرفتاره کړل، تر دې چې حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام څرګند شو. ګورئ، الله رب العزت د هغوی له ژبې فرمایي: وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقین. پلار ته یې وایي: ته به زموږ په خبرو باور ونه کړې که موږ رښتینی هم اوسو. سبحان الله، دروغجن ځان ته دوکه ورکوي او رسوا کوي. یعنی که موږ رښتینی اوسېږو، ته زموږ خبره نه منې، اوس خو دروغجن.
دا دا الله رب العزت ارسوا کول دي چې دوی رسوا کوي. څلورم لامل د دروغو، هغه د دروغو ویلو لپاره دروغ دی. قسم په الله چې دغه خورا یو هیښند لامل دی، د خندا وړ دی، همداسې دروغ وایي. تاسو ته وایم درنو اوریدونکو، آیا دروغ ویل مو خوښیږي؟ له دروغو ویلو نه خوند اخلی؟ نور نو په دې اړوند تاسو ته څه ووایم، آیا ستاسو لپاره دا آیتونه او احادیث چې ما ولوستل کفایت نه کوي؟ الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې موږ په رښتینولي او په صداقت باندې سنبال کړي. الله رب العزت دې موږ د کذب نه وساتي، ځکه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه. رښتینولي سړی د خیر او نیکي په لور بیایي، او د خیر او نیکي پایله جنت دی. او د حدیث په ترڅ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وان الكذب يهدي الى الفجور وان الفجور يهدي الى النار. دروغ انسان د گناه او فساد په لور بیایي، چې د گناه پایله اور دی. نو که ته غواړې چې الله رب العزت د جنت لاره تا ته آسانه کړي، الله رب العزت دې جنت په لاره باندې روان کړي، خپله ژبه تل لپاره په صداقت او په رښتینولي باندې پرانیزه، ځکه که دروغ او کذب او دوکه ستا عادت وي، نو الله رب العزت به تا ته د فجور لارښوونه کوي، او فجور چې دی هغه لارښوونه کوي جهنم طرف ته. الله دې موږ د دروغو نه وساتي. له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وپوښتل شول، آیا دا شونې ده چې مؤمن دې ډارن وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځواب کې وفرمایل هوکې. بیا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وشوه، آیا شونتیا لري چې مؤمن دې دروغجن وي؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځواب کې وفرمایل نه. نو په هغه شیبه کې چې ستا نفس بې ځواکه شو او ویریدي، تا معذور بولو. په هغه وخت کې چې ستا نفس د انفاق په وړاندې بې ځواکه شو، تا معذور بولو. خو د دروغو په وخت کې هیڅکله هم تا معذور نشو بللی. سبحان الله، دروغ او ایمان هیڅکله له یو بل سره نه جمع کیږي. نو کم سړی چې دروغ وایي، هغه دې په دې باندې پوه شي چې د هغه ایمان کامل نه دی. د کم سړی چې کذب او دروغ عادت وي، هغه دې په دې باندې پوه شي چې د هغه ایمان کامل نه دی. ځکه کله چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کیږي، آیا دا شونې ده چې مؤمن دې ډارن وي؟ رسول الله وایي هو. او کله چې ترې پوښتنه کیږي، آیا شونتیا لري چې مؤمن دې دروغجن وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي نه، ځکه چې دروغ او ایمان په خپل منځ کې سره نه جمع کیږي. نو درنو اورېدونکو، د دې تر مخه که تاسو په دروغ باندې عادت وی، په چل او په فریب باندې عادت وی، راځئ همدا اوس د تضرو او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ، د دروغو نه توبه وباسئ. تاسو ته هم وایم خویندې، مخکې د دې که تاسو دروغ ویل، د چا غیبت مو کوه یا تهمت مو کوه، همدا اوس چې زما خبرې اورئ، خپل د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ، د الله رب العزت نه بخښنه وغواړئ، توبه وباسئ. انشاء الله چې الله رب العزت تاسو ته بخښنه کوي، ځکه د مرګ معلومات نه کیږي. مرګ موږ ته په کمین کې انتظار دی. الله رب العزت دې موږ په صداقت او په رښتینولي باندې سنبال کړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. چې سنت متوي ګرا پټې جوړوي، جمې کړي لانډي درتا غړټې جوړوي، جمې کړي لانډي درتا غړټې جوړوي. ندی حاسی ندی کایستا بنما پتاری کو دپیون بر چنزه، ندی جانا ندی اشنا بنما پتاری کو دپیون بر چنزه، ندی دل بار ندی سیفا بنما پتاری کو. درنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه اومنئ. د بدر په غزا کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته حضرت عمیر بن حمام راغی.
او وی ویلی اید الله رسولا کزل هوی سر او جنگیگم او وجلشم آیا جنت تزم؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده حضرت عمر بن حمام رضی الله تعالی عنه په زواب کې ویل هو کې کتل مشرکین او کفار سره او جنگیږي او ته شهید شې ته به جنت ته ځې. وروسته د دې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته په خطاب کې وویل د هغه جنت په لورې راولاړ شئ چې پراخوالی د آسمانونو او ځمکې په اندازه دی. کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه نو حضرت عمیر بن حمام وویلې واه واه. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وویلې ای عمیره څه شی د دې لامل وګرځېده چې واه واه دې وکړل؟ حضرت عمیر بن حمام وویلې هیله من یم چې د هغه له اوسیدونکو څخه یو تن اوسم، یعنې زه جنتي اوسم. کله چې ده دا خبره وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل ته د هغو له اوسیدونکو څخه یې. د حضرت عمیر بن حمام رضی الله تعالی عنه په لاسونو کې څو دانې خرماوې وې، هغه خرما یې خوړلې. بیا یې خرماوو ته وکتل او وی ویل زما او د جنت په منځ کې همدغه څو خرماوې دي، په رښتیا چې دغه ژوند ډیر اوږد دی. بیا یې خرماوې وغورځولې، د جګړې ډګر ته ننووت تر څو چې په شهادت ورسېد. تاسو ته وایم درنو اوریدونکو، آیا ستاسو جنت خوښیږي؟ آیا دا مو نه خوښیږي چې د الله رب العزت دیدار د ستاسو په نصیب شي؟ نو کله چې جنت خوښیږي او کله مو چې د الله رب العزت دیدار خوښیږي نو بیا ولې زه تاسو لکه د حضرت عمیر په شان په صداقت کې نه وینم؟ حضرت عمیر بن حمام رضی الله تعالی عنه خپل رب تصدیق که، نو الله رب العزت حضرت عمیر بن حمام تصدیق. نو راځئ په صداقت او په رښتینولي کې خپل نیتونه د حضرت عمیر بن حمام رضی الله تعالی عنه په شان جوړ کړئ. هغه د محمد رسول الله خبره تصدیقوي، د الله رب العزت خبره تصدیقوي، خوله په رښتینولي او په صداقت باندې پرانیزي، الله یې جنت ته بیایي. الله دې موږ هم د صادقینو له ډلې نه حساب کړي. د خیبر په غزوه کې کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم غنیمتونه ویشل، رسول الله صلی الله علیه و سلم یو کس ته هغه خپل حساب غنیمت کې ورکړه. نو هغه خپل حساب غنیمت کې واخسته، چیغه کړه او د رسول الله صلی الله علیه و سلم حضور ته راغی او وی ویل اید الله رسول دا نور څه شی دی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته فرمایل ل غنیمتونو څخه ستا برخه ده. هغه سړي ورته ویلې اې د الله رسوله، قسم په الله چې د دغو غنیمتونو په خاطر مې له تا څخه پیروي نه ده کړې، بلکې د هغه غشي په خاطر مې درنه پیروي کړې چې په دې ځای مې ولګېږي. خپلې مرۍ ته اشاره وکړه چې په دې ځای مې غشی ولګېږي او زه جنت ته ولاړ شم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وکتل او وی فرمایل که چیرته له الله رب العزت سره صادق یې، الله رب العزت به هم تا تصدیق کړي. په یو بله غذا کې همدغه سړی په شهادت ورسید. د هغه شهادت د تعجب وړ نه دی، بلکې د تعجب وړ خبره دا ده چې غشی دقیقا په هغه ځای لګېدلی و چې ده ورته اشاره کړې وه. دا شهید یې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته راوړه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعجب له امله خپل لاسونه سره اوهل او ای فرمایل آیا دا هماغه سړی دی؟ هغه خپل رب تصدیق که، نو الله رب العزت هغه هم تایید که. ګورئ د صداقت پای ته، وګورئ د رښتینولي پای ته. الله رب العزت دی تل لپاره زموږ خولې او ژبې په صداقت او په رښتینولي سره پرانیزي. الله دې موږ د کذب او د دروغو نه وژغوري. تاسو ته وایم درنو اورېدونکو، تاسو غواړئ چې د خپل رب په لورې یو بلونکی اوسئ او وګړو ته د اسلام په لورې لارښوونه وکړئ، نو که تاسو ځان بلونکی بولئ، د الله رب العزت دین طرف ته خلق را بلئ، نو له الله رب العزت سره رښتینی اوسئ تر څو الله رب العزت تاسو تایید کړي. قسم په الله که تاسو د خپل رب سره رښتینی اوسئ، د ستاسو رابطه الله سره رښتینی رابطه اوسیږي، الله به ستاسو تایید کوي. انشاء الله ستاسو خبرې به تاثیر لري او الله به ستاسو مرسته کوي. غواړئ له هغو کسانو څخه شئ
چټول شپه په ویخه تیروي او ژاړي، نو له الله سره صداقت ولره تر څو پورې الله رب العزت هم تا تصدیق کړي. باید د تل لپاره دعا او هڅه وکړئ او له ګناهونو څخه ډډه وکړئ. انشاء الله هر څه چې غواړئ هماغه به وشي او الله رب العزت به ستاسو د نیتونو موافق تاسو ته هر څه درکوي. آیا غواړئ له یوې صالحې او پرهیزګارې او پاک لمنې ښځې سره واده وکړئ؟ په دې کار کې له الله رب العزت سره صداقت ولرئ تر څو پورې الله رب العزت هم تاسو تصدیق کړي. خپل سترګې په ښکته اچولو باندې آموخته کړئ او خپل ځان له حرامو وژغورئ. هر څه چې غواړئ هماغه به وشي. تا ته وایم ګرانې خورې، آیا غواړئ چې ستا بچی د صلاح الدین ایوبي په شان بچی وي؟ نو رښتین ولی غوره کړه، الله تایید کړه، په دعا او سمې روزنې سره به انشاء الله همداسې وشي. الله به همداسې بچی درکړي. قسم په الله چې همدغه د تیریدو رمز دی. که چیرې پر الله باندې باور وکړئ، الله رب العزت تاسو تصدیقوي او الله رب العزت به ستاسو مرسته ضرور کوي. نو راځئ چې همدا اوس د الله رب العزت سره ژمنه وکړو چې نور دروغ نه وایو، تل لپاره خپلې ژبې په صداقت او په رښتینولۍ سره پرانیزو. په دې لاره کې د خپل رب نه توفیق غواړو. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب. شابدایر شرا ز او تشر متو چی تاریکی پخپلا د پیغمبر متو چی تاریکی پخپلا د پیغمبر متو ندی سیا امر صفا بلما پتاری کو د پیغمبر چی نزی ندی جانا شنا بلما پتاری کو دپی عمر چنزے ندی دل بار ندی سی باب لما پتاری کو دپی عمر چنزے چی صدقت نلارے جڑے گڑول پت نلارے د مسلمان ور سرا چی محبت نلارے د مسلمان ور سرا محبت نلری ندی تالی ابن دی مولا بلما پتاری کو دپی عمر چنزے ندی جانا ندی اشنا بلما پتاری کو دپی عمر چنزے ندی دل بار ندی سی باب لما پتاری کو سارنگ رجی جڑوے جمی سرشنی جڑوے دجی نکی پشنی کسما نقشی جڑوے دجی نکی پشنی کسما نقشی جڑوے ندی پلیار ندی خلا بلما پتاری کو دپی عمر چنزے ندی جانا بلما پتاری کو دپی عمر چنزے ندی دل بار ندی سی باب لما پتاری کو دپی عمر چنزے وی کہر سو سنجیدہ خوسن سنجیدہ نہیں تا بلر دگی روچی سی صدا پدا نہیں تا بلر دگی روچی سی صدا پدا نہیں تا ز سنجیدہ دی سنجیدہ نبلم پتاری کو دپی عمر چنزے ندی جانا ندی اشنا بلما پتاری کو دپی عمر چنزے ندی دل بار ندی زیبا بلما پتاری کو دپی عمر